تاسو ورو کړ مالی نادانی ما امید ساتم چې خبره د ژوند په خیر خوشاله کې وي د ډیر محترم محکم شاه اوداس صاحب یو کلام در سره شریکو ما امید ساتم چې ټولو به خوښ شي د هغې نه مخکې دغه یو دوه شعرونه ویم چې څومره لیونی یم لیونی سندرې وایمه څومره لیونی یم لیونی سندرې وایمه اوس هم هغه شان ستا د یارۍ سندرې وایمه بیا راباندې ستا د محبت پیریان راغلی دي بیا راباندې ستا د محبت پیریان راغلی دي بیا په سپینه ږیره د ځوانۍ سندرې وایمه غزل د بے وفا یار نه می دغه یو ګیله د کنه مال دې راشي د مرګ نیټه پوره د کنه د بے وفا یار نه می دغه یو ګیله د کنو مال دې راشي د مرګ نیټه پوره د کنه هغه نیازبینه د خوبونو په پالنګ مینا هغه نیازبینه د خوبونو په پالنګ مینا هغه را پاسه وس شپه تیره شوه غرمه ده کنه هغه نیازبینه د خوبونو په پالنګ مینا هغه را پاسه وه شپه تیره شوه غرمه ده کنه په هر ډګر د غم سلګۍ سلګۍ تیریږي په هر ډګر د غم سلګۍ سلګۍ تیریږي په هر ډګر د غم سلګۍ سلګۍ تیریږي کنه په هر ډګر د غم سلګۍ سلګۍ تیریږي کنو د ژوندانه مې هره برخه عجیبه ده کنه او زما د مور د خولې دعا زما د ژوند سبب وي زما د مور د خولې دعا زما د ژوند سبب دی لویه هستي ده د مور زما د ژوند نصرت زما د مور د خولې دعا زما د ژوند سبب دی لوی هستی ده د مور زما د ژوند اسره ده کنه یار د اوداس خلک خبر که چې نور نه را درومي یار د اوداس خلک خبر که چې نور مه را درومي محقیم د پنشو اوس یې تیره جنازه ده کنه مقیم د پنشو اوس یې تیره جنازه ده کنه